د ابلیس یا د شیطان پنځه زامن دي پنځه بچي. یو عالم دی محمد بن عبدالله الشبلی رحمه الله، هغه یو کتاب لیکلی دی احکام المرجان فی احکام الجان، دی فریانو په باره کې کتاب لیکلی. په هغه کې لیکلی وی د ابلیس او د شیطان پنځه زامن دي، او دا پنځه ونه زامن یې په پنځه مختلفو کارونو باندې لګولی دي. اولنی بچی د شیطان څه شی دی؟ صبر. صبر شیطان چې دی دا بچی، دا شیطان په دې مقرر کړی دی چې ته ځه او په کومو ځایونو کې چې غمونه وشي مړی وشي نو زه او خلکو ته د خلکو د خولو نه غلطې خبرې راوباسه. زنانو ته دا خبره ښایسته کوه چې هغې خپل مخونه شوکوي، خپل ګریوانونه شوکوي، غلطې غلطې چغې د خولې نه وباسي. نو دا صبر دا یې په دې باندې مقرر کړی دی. دا یو بچی. دویم بچی د شیطان داسیم په نوم باندې دی. دله دا ذمواري شیطان ورکړې ده چې ته ځه او د ښځې او د خاوند په منځ کې تفریقه او جدایي راوله. نو دا شیطان دې کورونو ته نه وځي داسیم، ښځې او د خاوند په منځ کې د تفریقې او د جدایي راوستلو کوشش کوي. او روایتو کې داسې راځي چې شیطان ته د ټولو نږدې بچی غوره بچی هم دا داسیم ښکاري، ځکه ده ته یو غټه ذمواري ورکړې ده چې ښځې او د خاوند په منځ کې چې کله تفریقه راشي د دې نه بیا لوی لوی نقصانات شروع کیږي، د خاندانونو جګړې او لانجې ته شروع کیږي. نو د ده دا ذمواري ده کور ته دننه شي، ښځې ته د خاوند خبره بد ښکاره کړي، خاوند ته د ښځې خبره بد ښکاره کړي، یو بل ته په زړونو کې شکونه شبهات پیدا کوي، بیا خاوند او ښځه هغه په لانجو باندې. نو د ده دا ذمواري ده. دریم شیطان هغه د اعور په نوم باندې دریم بچی، او د اعور ذمواري دا ده چې خلکو ته زینا ښایسته کوه، سړو ته پردی زنانه ښایسته ښکاره کوه، په زړونو کې ورته خواهشات او شهوات ورته د زینا دپاره. دارنګې زنانو ته پردي هلکان ښایسته ښکاره کوه، او زنانه بغیر د اجازه ته د کور نه وتل او هغې ته غلط سوچونه خیالات ورتل، دا د دې اعور شیطان ذمواري ده. دا یې دریم بچی دی. څلورم بچی چې دی د مسود په نوم مانی، د ده دا ذمواري ده چې ته په خلکو کې دروغ خوروه، پروپیګانډې خوروه، دروغ خبرې خوروه. او دا شیطان اوس خامخا پرې سوشل میډیا باندې فیسبوک باندې ډېره غلبه ده، خلکو کې جوړ خورول، دروغ خورول. دیزې کې دروغ وویلی شي او په یو انفن کې د دنیا هغه بل سر ته ورسولی شي. د ده دا ذمواري ده چې په خلکو کې دروغ خبرې، هله فلانې شی راووت او فلانې دسې دی او فلانا داري، دا جوټ او پروپیګانډې خورول، دا د ده ذمواري ده. پنځم بچی د شیطان چې دی زلمبور په نوم باندې دی، دې ته صاحب الاسواق ویلی شي. دا بازارونو ته وځي، هلته په بازار کې جنډه ودرئ او خلکو ته څه شی ښایسته ښکاره کوي؟ خلکو ته دروغ ویل، قسمونه کول، خیانت کول، په تجارت کې په ناپ تول کې کمی کول، غدر او خیانت کول، ښه شی د بیکاره شی د ښه شي په نرخ باندې خرڅول، په بیکاره شي باندې خلې بل لګول، ملاوټ کول. نو دا ټوله د ذمواري ده د زلمبور شیطان چې هلته په بازار کې خلکو ته ویل قسمونه وخوره په دروغ باندې چې دا مې په دونه راوړې ده، حال لارې چې په دونه نه یې راوړي. نو دا پنځه د شیطان بچي دي، او دا پنځه ذمواریو ته شیطان اوله کړي.